بالکل اور اغلی دی مرګری رانه وجری دی مطلب دا چې خامخا غا د سړي سړی ته بار بار مخ ته راځي خو بس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ استاد سرور استاد عمر گر ہدایت اللہ د مسافر ٹی وی دا لخه مرګر نن دا وخلاړې من پوخه کی او دلته دوه مرګری دي دا غونه به د مسافرې باره کې اوسو ته پوسونه کو او راځي چاغو سوای السلام علیکم وعلیکم السلام اجی صاحب تعلق دې کوم سره ده مونږه مردان تور ما یارو ها تاسو سعودي عرب راغلي دلته تاسو وخت مونږ وشه زموږ سعودي عرب لسکا دي 2007 کې راغلی او کار څه کوي تاسو وقت تیر کا سعودی عرب کی داسی زمون ډیر زیات مرګری دی په پاکستان کی د مزدوری د پاره دلته راځي سعودی عرب ته نو هغه ته دی څه پیغام دی نو بس زمون دا پیغام دی چې په کم کسانو ته تعلیم وخت یا تعلیم وکي خو خې ډګران واخلي او سعودی عرب ته لاړ شي خو نو کرے بوته ملو شي او لکه کلی ګوري او لاله غي نو بس تقدر ځان خپل سرودګار روان کینو خو خبره ده نور مسافر ٹی وی مسافر ٹی وی مونږ زیات ګو د مسافر پارٹی مزیدار کار کوي اور زیات ګو ډیر مخ ته نور اخر کې د سعودي عرب کې کم مرګری دي دوبه کې سم مرګری دي هغه ترې څه پیغام ده نو بس هیته زما ته په ټول مرګو ته دوا سلام نه ټول مسافر زما ته په دوا سلام دي او الله پاک دې خوشاله او آباد لري مرګرو دارا سره یو مرګره وو وس بل یو مرګره راځي راغن ژوند بارے کې سو ته پوښتنه کو راځي موږ سره السلام علیکم اجی صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اجی صاحب تعلق دې کوم سره ده تعلق مې د ساکور سره دی جی ساکور سره جی دلته وخت سمره وشه سعودي عرب دلته په 2003 کې راغلې مې 2003 کې ماشاءالله سعودي عرب زیات وخت وشه دلته تاسو د څه کار کوئ تاسو دلته نو کارونه خو د بجلی الکتریشن کارم کو د سباکې کارم کو مختلف کارونه به جسم مخې لراځي نو کوي ولې چې بعد یې ورځ د مجبورۍ د لاس راغلی بس لګې غریبي د کوي او زمو پاکستان کې داسې لکه غریب سړی ته دغه نه ملایوي په پاکستان کې غریب سړی ته هیڅ هم نه ملایوي او په پاکستان کې د غریب سړی د پاره پنن سب حالات کې چې کم نه ډیره مشکله سره ده کنه او بالکل لا ولې چې ګرانی دا سدي سدي دا وره دل نو سعودي عرب ماشاءالله خمل تر غریب سړی د پاره بالکل سعودي عرب د غریب سړی د پاره خمل ته چلته دیړی مزدوري کوي دا غي نه داسې کې ولا بهتره ده پوه شو لي نور اخر کې دې څه پیغام دې هغه مرګرو ته یا پاکستان کې زموږ کوم پاک مرګري دا مرګرو ته هم دا پیغام دې چې مرګري هډیر لرو مطلب دا رکه اوس مونږ و چې مرګري تم دا سلام دې نه دا نور بخا پشي خو ټول تم دا پیغام دې چې مطلب دا لاول کو یو سړی په خپل وطن کې گزاره کیږي نو بهتره خبره کو خپل وطن کې گزاره نه کیږي نو د مزدوري لپاره سعودي عرب ډیر خصه دې د غریب سړی د پاره تا و در ټیم به ختیریږي مطلب دا چې بچو ته به ټیک ته دلته په انسان باندې سخت تکلیفونه ډیری او په هر حال لګه کورغه ماحول هغه حساب کتاب برابرۍ پوه شو لي ها دارا سره دوه مرګري او ډېرې خې خې خبرې وکړي مرګرو زموږ د ویډیو مقصد دای چې مونږ خپل مرګرو ته یو میسج ورکو ویډیو کې نو مونږ مسافر ټي وي پیج دې او مونږ مسافر لخه خو ویډیو غان نوړو نستا هغه باره کې څه میسج دې نو مسافر ټي وي ډېر خټي وي دې مطلب دا دې مونږه ګورو مطلب دا دې چې د دې مسافرو مطلب دې چې سب دا غي بس هغه خلکو ترسي ته اور له سم میسج صحیح هغه ترسي پوي شو لري دوی خلکو له په مقرسي چا ته دلته سه پریشانی راشي تکلیف راشي نو دی ول ځان رسي هغه موقع نه چې مطلب دا دی دا د خلکو سره امدادو کی پښتانه او سره کی یو سه بل سه سره کی تا اور دل خو جو زمنګ کم مرګري او بجلی د الکتریشن کار کین مطلب چې هغه تمنګ دا میسج ورکو چې خپل احتیاط کوي خپل خیال کوي مطلب دا چې ټیم ذهن بیدار ساتي پوي شو لري ول جنسان د خطا کیږي کنه